ये जो ना मालूम है, ये हमें मालूम है। ये जो ना मालूम है, ये हमें मालूम है। ये जो ना मालूम है, ये हमें मालूम है। عوامی نشنل پارتای په 15م جولای ملک کې شوی عام انتخاباتو کې د درغلو تورونه لګولو او د دې نتیجې نه منلو نه پس نن په پوره صوبه کې ځای په ځای احتجاجونه کړي دي. د پارتای مرکزی صدر اسفندیار ولی خان د پاکستان الیکشن کمیشن، فوز او نگرا حکومت د دغه درغلو ذموار ګرځولې او د انتخاباتو نتیجې مسترد کړې وې او پارٹی کارکنانو ته په 13 جولای احتجاج کولو ویلی وو. د هغه په اواز نن په صوبې کې په ډیرو ځایونو کې د پارټای کارکنان راوتلي وو او احتجاجي مظاهرې وکړې. د هغه تر مخه په دې شوي انتخاباتو کې درغلی سره ټول پښتون قیادت د پارلمان نه بهر کړی شوی دی. چې تر کومه پورې مو خپل حق اخیستی دی په قلار به نه کینو. یو بنیادي خبره چې د څه دپاره اور تاسو یو خبره ته سوچ وکړئ. سندي قیادت اسمبلی ته پرېښود، بلوچ قیادت اسمبلی ته پرېښود، پنجابي قیادت اسمبلی ته پرېښود. پښتون که هغه قوم پرسته دی او که هغه مذهبي دی، د یو قیادت اسمبلی ته پرې نه ښود. اسفندیار ولی خان د نورو سیاسي جماعتونو په حق له وویل چې هغوی هم د احتجاج فیصله کړي او هغوی چې څه هم وایي دوی به ورسره مني. خو دا یې واضحه کړه چې عوامي نېشنل پارټۍ نه چېرته خپل حق پرېښودی دی او نه به پرېږدي او د بیا نوې سرسره د انتخاباتو غوښتنه یې وکړه. اسفندیار ولی خان د فوز په رول هم ډېر نیوکې وکړلې او ویې ویل د دوی کار د خلکو حفاظت کول دي. د دوی په پولینګ سټېشن کې موجودګي صفا درغلي وه. تر شپږو بجو پورې حالات بیا هم ګزارې والو، حالانکه شپږو بجو پورې تاسو کې ډېر برګري بتاسي چې درسره به بدتمیزې شوي، درته به یې ویلي چې ټوپې کوزه کوي، درته به یې ویلي چې خو د شپږ بجو نه پس تا تپوس کوو هم د الیکشن کمیشن نه تپوس کوو هم د ادلیې نه تپوس کوو هم د فوج نه تپوس کوو چې د کوم قانون د لاندې د شپږو بجو نه پس تاسو ټول کولیګین ډاډ پار وویستل، بکسونه هم ځان سره پرېښودل، یوه ګینټه هغه بکسونه تاسو سره وو. موږ د الیکشن نه مخکې چې الیکشن کمیشن کله د پارټو میټینګ راوغوښت نو موږ ورته هغه وخت کې ان پی دا وویې میاشت ورته دومره افتخار او مشاګاهر نه لیدلې وه. هغې ورته وویل چې فوج د امنامان دپاره که پولینګ سټېشن نه بار ساته وی ساته پولینګ سټېشن کې دننه د فوج هېڅ کار نشته. او هم په دې هغوی د نورو سیاسي جماعتونو سره په شریکه احتجاج کوي. خو وی ویل څنګه چې نورو سیاسي پارټو پارلمان ته خپل امیدوار حلف اغستو ته پرېښودي، دوی به هم خپل ملګري بلوچستان اسمبلی ته پرېږدي او هغلته به هغوی د حکومت برخه جوړیږي. دغه غونډې ته د عوامي نېشنل پارټۍ لیډر افراسیاب خټک هم وینا وکړه او د فوز په سیاست کې کار لرلو په هکله یې صدا تپوسونه وکړل. نو منګه دا خبره کوم، منګه دا خبره جنرال باجوا ته کوم چې ته خپل خلکو نه پوښتنه وکړه. ته پوښتنه وکړه چې تاسو سیاسي پارټي یې که فوج یې؟ که فوج یې د پاکستان فوج یې نو زموږ رونه یې، زموږ د سر ګلونه یې. خو که تاسو سیاسي پارټي یې او سیاسي پارټي څنګه نن زه تاسو ته اطلاع درکول غواړم، تاسو خبرول غواړم چې د پاکستان فوج په کور کمانډرانو کې یو پښتون کور کمانډر نشته، یو سندے کور کمانڈر نشتا، یو بلوچ کور کمانڈر نشتا، ٹول پنجابیان دی نو رورا مون کو پاکستان منلے دے دا پاکستان آئیم منلے دے رنجیت سنگھ بچے ہی منلے دا منلے رنجیت سنگھ بچے رہا بنا نشی منلے گورے. دا عوامی نیشنل پارٹی مشر اسفندیار ولی خان پا آواز دا احتجاج لپارا سوات، مردان، بنیر، کوزدیر، بنو، ڈی آئی خان، کرک او پیښور کې هم د عوامي نېشنل پارټۍ کارکنان راوتلي وو او په الیکشن کې شوي درغلو پر ضد احتجاج وکړلو او غوښتنې وکړې چې انتخابات دې یو ځل بیا وشي. په ټانګ کې هم په سویلي وزیرستان کې شوي د انتخاباتو نتیجې د پاکستان تحریک انصاف کارکنان مسترد کړي او احتجاج یې کړی. کیمرامین هاشم علي سره، سعدیه قاسم شاه، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، پیښور.